بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید در کوم چې تاسو ټول به ټیک ټاک کې الله پاکم خوشاله آباد ساته. الله پاک دې زمونږ او تاسو ټول مسائل ختم کړي. الله پاک دې زمونږ او تاسو ټول حاجتونه دا پوره کړي او الله پاک دې موږ او تاسو ټول بار بار مدینه منوره او مکه مکرمه ته رابوزي. نن چې کومه زمونږ وظیفه ده دا ډیره زیاته اهمه ده. یاد ساتئ چې کله په کورونو کې نفرتونه شروع شي او دغه رنګې په کورونو کې جګړې شروع شي او دغه رنګې د پلار او د زوی جګړه وي، دغه رنګې د بچو خپل منځ کې جګړه وي، نو په داسې حالاتو کې سړی کله کله حیران شي. کله کله په کور کې د ښځو جګړه وي، پوره د کرکټ ټیم دا ساشې وي او درز غوبل پکې دا شروع وي. سړی غریب چې کور ته ورشي نو کور کې جګړه وي، سر روزي بیا هم کور کې جګړه وي. بعضې وخت کې داسې نااتفاقي ناشنا غوندې کار وشي، حالات ډېر زیات ګډوډ شي او جګړې دا شروع شي. د داسې جګړو د ختمولو دپاره ډیره زیاته پاورفل او ډیره زیاته اعلی وظیفه ده. دغه رنګې تاسو په دفتر کې د بعضې کولیګس داسې وي که نه چې هغوی پوره مسله وي، په نه خبره باندې اوچتېږي، په نه خبره باندې خبرې کوي، دغه رنګې پوره پیزا دا خرابه کړي، یو بل سره تعلق محترم دا خراب کړي. بعض اوقات په هسپتال کې دغه شان حساب کتاب وشي، بعضې وخت کې په تحصیلونو کې وشي. نو څومره چې محترمو ځایونه دي دغه رنګې د قصاب او د ګاګ د دوکاندار او د ګاګ نو په هر ځای کې محترمو جنګ جګړې دا راځي. دغه رنګې په کور باندې چا جادو کړی وي، په کور کې جنات وي، جادو د لاسه محترمو خلک پریشان ډېر زیات دي، ډېر توړ بسوي، د علاج بسوي. دغه رنګې په کور کې جنات وي، سړی کمره کې یوازې سملی بیم یاری، کله کله لوښي راغورځوي، کله څه کوي کله څه کوي. دغه رنګې کله کله ډېر زیات وراني کوي. د ټولو مسایلو د ختمېدو دپاره نن ما ستاسو دپاره د سورت بقرې ختم راوړی دی. سورت بقرې ختم راوړی دی. یاد ساتئ چې اسان عمل دی. 3 پیرې درود شریف او ځان سره ماشومان کېنئ یا ځان سره به دومره څوک کېنئ چې هغوی سبق ویلی شي. 3 پیرې به سورة البقره وي، بیا به د هغې نه بعد 3 پیرې قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس، 3 پیرې به دا، او بیا په آخره کې 3 پیرې درود شریف او په هغې باندې به اوبه دم کړي او په ټول کور کې محترمو دا وشیندي. فایده به دا وي چې الله پاک به ستاسو د کور نه جنګ جګړې ختمې کړي. دغه رنګې الله پاک به جادو دا کو ستاسو په کور باندې چا کړی وي دا به ختم کړي. او دغه رنګې څومره جناتو اثر وي په کور باندې دا به الله پاک محترم ختم کړي. که د اوبه څوک څښي نو بلکل څښلی شي، برکت پیدا وي. که دغه 3 کارونه به چا کې وي، یو سړی سخت جګړمار وي یا ښځه داسې وي چې مکمل په حکم په یوه یې سمه جګړمار وي، نو که په هغې باندې د اوبه وڅښلې بلکل پرسکونه به شي، بیا به جنګ جګړې دا نه کوي. یو پهله تاسو دا وظیفه ازماو کوئ، تاسو په یقین سره وکئ او کلام الله دی، کلام الله کې ډېر اثر وي. انشاءالله العزیز الله پاک به ستاسو ټول مسایل ختم کړي. الله پاک هم خوشحاله ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.